بله مسله وبو ته یو پلیت سی ولید ده وبو پاکی څنګه لکه کوی ته مګه ولیده او ده بعض مونږ ته وی تاسو چې وایي چې قرآن او حدیث کې هره مسله ده پکې شتي عجیبه خبره ده. د دې قولنې جواب داري چې قرآن او حدیث کې نشي تا د کوم ځای را پیدا کړې ده. ته چې دا وایې چې قرآن او حدیث کې هره مسله نشتی او ګوره د مګې دا مسله مونږ د کوم ځای نه راوړه. تا د مګې دا مسله د کوم ځای نه راویستې چې قرآن او حدیث کې نشي تا د خېټې نه جوړه کړې ده. ځان نه خو مسلې نشي جوړولی. نه که دې جواب ته راته وکړي چې نه چې زمونږ امامانو د قرآن او حدیث نه استنباط کړی نو خو بیا رالی قرآن او حدیث ته دا خانو بیا د دې نه ګټه مسله. اوس به وایي کوی ته مګه ولېده دې نه به څلوېښت بوکې وباسي او دې نه به دومره وبا او دې نه به دومره وبا او دا مسلې سمه ګرانه کړې. که یو سړی مونږ پسې راشي ده وایي چې قرآن او حدیث کې دا مسله شتي چې کوی ته منګه کولېږي سره به سکي مونږ یو شتي الحمدلله. خو دا ستا کمې دی چې ته پې نه پوه شو دا شتي. مونږ سره د قرآن او حدیث نه د اجماع نه دا قانون پروت دی چې اوبو خوند رنگ بین ته ګوره چې دا برابري اوبه څه دي برابر دي که دا دې کې څه ګډوډ شوي اوبه څه دي پلیت دي. اوس دا منګک چې دی کوی ته ولیدو هغې اثر وکړو د اوبو په خوند باندې مثال شو اوبه څه شوي پلیت دي. اوس تا ته دا وایي ښه اوس قرآن او حدیث کې وښایه دا اوبه به پاکې څنګه د دې بعضو سمه مقابله روانه د قرآن او حدیث سره کوي ویخه دا ټکی مسلمان سره مناسب نه جدي شو. زموږ د ایمان دی چې د دین هر مسله الله موږ ته بیان کړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړې ده. د دې اسانه طریقه ده نه څلوېښت بوکو ته زورشتي نه شلو ته نه پنځلسو ته نه سلو ته څه به کوو اوبه چې راوباسه دومره چې خوند رنګ بینی برابر شي پوه شوې که نه نو چې خوند رنګ بینی برابر شو پاکې شوې پوه شوې که نه نو هغه مسله ټوله دلته حل شو. هسې دومره اوږده مسله دې جوړه کړې که سپی ولېد که منګک ولېد او که دا ولې او که دغه ولې ته راشه موږ سره لږ په ارام کښېنه انشاءالله به هره مسله به دې پوه کړو. قرآن او حدیث کې الحمدلله هره مسله شته. نو دا د پلیتو اوبو د پاکولو طریقه ده یعنې کم وخته پورې ته اوبه لرې که چې خوند رنګ بینی برابر چې خوند رنګ بینی برابر شو بیا به داسې شکونه نه کوي چې دې کې پلیتوالی پروت و. شریعت تا ته اوس دا وایي چې دا اوبه څه شوې دا پاکې شوې او دا استعمالوه او اوبه لازم نه چې پلیت شی به تولېږي بس دا پاک شو. لکه بئر بطعه تاسو دای باره کې اورېدلي مونږ درسونو کې ذکر کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت کې دا یو کوه و او دا یو باغ کې و دې باغ ته به خلکو دا اکثر د ګندګي مندګي دا به ویشته. نو چې کله به باران یا سیلۍ څه توپان راغی نو دا ګندګي به د دې هوا سره ټوله اوچته شوه کوم ځای ته به لاړه اکوی ته به ولېد. نو بیا کسان راغلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپوس کې یا رسول الله دا کوه و دی هر قسمه شی ولېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اوبه نه پلیتېږي. معنی داري چې لازم نه ده چې یو شی ورته ولېدو بس ډایرکت ته فیصله صادره کړه چې اوبه څه شوې پلیتې شوې. نه صبر لاړ شه اصل داري چې اوبه نه پلیتېږي الا دا که چېرته رنګ خوند بینې بدل شوی نو بیا اوبه څه دي بیا پلیتېږي. په دې مسلو پوه شوی که نه او فایده منې دي که نه دي که نه یې فایده منې چې پرېږدو هغه سړي دپاره به فایده منې ډېرې نه چا ته د مخکې نه معلومې اوس کهدلته چې د مخکې نه مولیان ناسي تکړه هغوی زده کړې صحیح ده. یا دا چې یو سړی و چې زما دې ته ضرورت نه راځي اودس ته چاردام ته او غسل ته دې ته زما ضرورت نه راځي نو هغه بیا بله مسله ده. نور چې مسلمان مونځ اودس کوي او طهارت خیال ساتي او په شریعت عمل کوي هغه به لازم دا مسلې زده کوي او د هر سړي ته راځي. کور کې تا سره څه لوښی پروت ته پای کې اوبه دي دې اوبو ته ګندګي ولېد هغه راځي چې ځو مولوي صاحب پسې هره خبره کې سره مولوي صاحب پسې منډه وایي دا مسله باندې ځان پوه که مسله ته حل شو. یو ځای ته ورغلې په سفر باندې اوبه دې ولیدې چې اوبه دي ولاړې اوبه دي او چاردام ته ضرورت راغی او څوک نشتی او نورې اوبه نشتی اوس ته شک کوي چې دا اوبه به څنګه یو دا به پاکې او که دا به پلیت مسله حل شو.
لار شو بمعلومة كي جاو بباكي دو كپلو چه پانی دا ونو ونو نراولی دیو وبو کی پرتی دی تا پا شکی جدا وبو پاکی و کپلی دیو ورا دا جہالت ندی دا دا جہالت کی پروت طول عمر با دی پا شکونو کی پروتی او چی علم دا سرو کنا نو طول جون با دی پرانا کی زکی تا تا طول الارس دا اگر کونا ہو تا یو خبر ما تا یو پیر عرضی کی ما تا محسوسی گی الحمدللہ خصوصا یو پیر زا حج کی اوما او دوم را تیلی بون نراتلو پا حج کی جیب زس ہوئے ما عام اوقاتو کی سرے دوما تیری بونا نیش ہوئی چھے تولے بے حج کی کلو چھے تولے جزا کی سرے باق پلم حج کی اوچی تیری بونا ملو چھے تکو منگ دا چل کرے دا دا بسنگ منگ دا چل کرے دا بسنگ منگ دا چل کرے دا منگ دا چل ما شکر دا اللہ ویستو چوکر دے غریبانوں تے چھے علم وصر نیشتی سور بطی رو کی قدم پا قدم دوی پشک کی جی چی دا منگ چی دا خی طرف تلاڑو چی دا بجائیزی ہو کنا دا منگ چی دے گست تلاڑو با منگ خوب دم نہیں اوڑی درائی کنا دا منگ چی برو کتو دا خوب دیسی نہیں ایسی خبر رکھو دا منگ چی کتو یعنی ہر چی کی ولی وجہ ستا علم نشتی او چی علم دا سرائی مطمئن دا علیف ندیا پوری دا حج کو واپس پل کور ترالی او خب سکون او پا آرام سر زکی جاتا تا پاگا ما سلبان دیزن پوک کرد نو درشا منگا روزانه چار دام کو منگا غسل کو یو سڑے دی مسلون خبر دی جو تا مسئلہ واضح ہے خد دلتا دا مسئلی کی دیشتا تا دیر اپ ایخی نیشی زکی چی وسائل دی او باپا دی ٹوٹو کی رازی او پاکی ملک دا مسئلی تا تر اپ ایخی ایگی کنا حالتا تا دی ولی دی چینی دی کویان دی کور کی دی اوبرا جمع کڑی دی اوزی کی دیر وقت اوبا پرتی دی او شک تی جی دا بسنگ نی نو آلتا بیا دا قسم مسئلی سڑی تا دیر را مخی تشی اللہ دی منگ با دین باندی پوکی